یار احمد او رورا ډیر زیات ستړی شو او ډیره ګرمي موله ونی د الله تعالی لوی نعمت ده او ډیرې ګټې لري همدا ونې دي چې یو صحابه ښایسته ښکارېږي اکسیجن تولیدوي خلک یې سیوري لاندې کښېني همدارنګ د ونې له میوو څخه خلک ګټه پورته کوي او مرغان پکې کښېني نو موږ تاسو باید د ونې په قدر پوه شو چې دا ونې دومره ګټه لري موږ څه کول پکار دي چې څه وکړو وروره دا ونې زموږ ستاسو مشرانو کښېنولې دي او موږ ترې ګټه پورته کوو نو موږ تاسو هم مسؤلیت لرو تر څو ونې کښېنوو او راتلونکي نسلونه ترې ګټه پورته کړي. یار احمد او وروره ستړیا خو هم ختمه شوله، راځه نور خپل کار پسې به ولاړ شو. زه چې زو وروره، زه چې زو.